سپیرو په سوریه کې پیدا شوی او فوتوګرافر دی. هغه د دمشق په ختیځ کې د جبار په سیمه کې ژوند کوي. په سوریه کې چې جګړه پیل شوه نو د جبار سیمه یې هم وځپله، خو په سوریه کې د جګړې د پراخېدو سره اقتصادي وضعیت خراب شو او سپیرو تصمیم ونیو چې اروپا ته مهاجرت وکړي. زما مور ما ته ویل چې اول ته لاړ شه او بیا ما در وغواړه. ما هم ومنله. ما ویل که چیرته موږ په اروپا کې ونه لیدل نو زه به بیرته راشم. سپیرو خپله کمره خرڅه کړه او د سوریې نه ووت. هغه لومړی د 2015 کال د جولای په 15 نیټه د بیروت نه ترکیې ته په الوتکه کې ولاړ. د هغه ځای نه بیا قاچاقبرانو ته 1500 امریکایي ډالر ورکړل او یونان ته ولاړ. موږ د مدیترانې په سمندرګي کې په یوه کښتۍ کې سپاره شولو چې د 40 کسانو دپاره وه، خو په دغه کښتۍ کې 250 کسان سپاره وو. د ټولو دغه مشکلاتو او ستونزو سره سره سپیرو ځان تر اتریشه پورې ورساوه، خو هغه اروپا ته د تګ نه پښیمانه وو. دا ځکه چې هغه په لاره کې د داسې خلکو سره ملګری و چې په اصل کې مهاجر نه وو او د مهاجرو په نامه یې غوښتل ځانونه اروپا ته ورسوي. اروپایان موږ سره ډېر ښه کوي، خو ځینې مهاجر چې اروپا ته راغلي دي په اصل کې مهاجر نه دي. دوی هر څه خرابوي او د مستحقو مهاجرو په اړه چې ځان پکې راځمه منفي نظر پیدا کوي. هغه وویل چې په هغو مهاجرو کې چې اروپا ته روان وو ځینې داسې کسان هم وو چې افراطي وو. سپیرو وایي چې ده ته د هغوی سره په خبرو کې داور معلومه شوه. په اتریش کې په 15 ورځ راته یو کس وویل چې دا مهاجرین نه دي، بلکې دوی غواړي چې اروپا تسخیر کړي. دوی ویل چې د کافرانو په ملک کې دي. ما ته دا ډېر عجیبه وه چې دوی، یعنې دا اروپایان، موږ ته ډوډۍ، پیسې او صحي خدمات راکوي او موږ یې په اړه داسې خبرې کوو. سپیرو په پای کې بیرته جرمانه ته ستون شو. که څه هم د مور او زوی بیرته یو ځای کېدل د دواړو لپاره ډېره د خوشحالۍ شیبه وه، خو په سوریه کې چې جګړه لا روانه ده د هغه راتلونکي نامعلومه ده. غورځنګ د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن.